बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समुदसर कातिलान सदा अक़ीदे कातिलान, समुदसर कातिलान सदा अक़ीदे कातिलान چې په کوم لور زونو را درومي را پسې قاتلان. عجیبه دا ده چې ما وجني څه پروا نه لري او بیا ودرېږي هم زما په جنازې قاتلان. مننه. عجیبه دا ده چې ما وجني څه پروا نه لري او بیا ودرېږي هم زما په جنازې قاتلان. او سترګو لیمو او شونډو درې واړو څه چل کړی دی زما د مرګ په رپوټ ولیکئ دا درې قاتلان. مننه. سترګو لیمو او شونډو درې واړو څه چل کړی دی زما د مرګ په رپوټ ولیکئ دا درې قاتلان. او امید ساتم وخت به راځي دغه به هم سنسار شي دا د ګودرو ورانوونکي د حجرې قاتلان. د غزل څو شعرونه دي چې هر څه مې پرېښودل بس یو وفا مې واخیستله په ژوندانه کې په ړومبي ځل ساه مې واخیستله. هر څه مې پرېښودل بس یو وفا مې واخیستله په ژوندانه کې په ړومبي ځل ساه مې واخیستله. ډېره ژړا وه او څه لږه لباسي خندا وه په بدله کې د خندا ژړا مې واخیستله. ما د یو چا سره یو چونکه درې ښېګړه وکړه خو بس د غرونو په مقدار دعا مې واخیستله. ما د یو چا سره یو چونکه درې ښېګړه وکړه خو بس د غرونو په مقدار دعا مې واخیستله. او که محبت کول ګناه ده نو بس کړی مې دی ښه په جار وایم چې دا ګناه مې واخیستله. ډېره مننه. که محبت کول ګناه ده نو بس کړی مې دی ښه په جار وایم چې دا ګناه مې واخیستله. هر چا د خپلو مینانو اغوستل نومونه زه پویه نه شوم نامه د ستا مې واخیستله. مننه. هر چا د خپلو مینانو اغوستل نومونه زه پویه نه شوم نامه د ستا مې واخیستله. او دا چې پتلو کې د تایر ته چې د تایر ته په مسکي نظر په شا وکتل چې د تایر ته په مسکي نظر په شا وکتل جانانه ستا دغه یوه ادا مې واخیستله. د غزل نور څه شعرونه دي چې چا به زما د خولې لفظونو ته ډېر ښه نه ویل ما به له دغه مجبورۍ د لاسه څه نه ویل. چا به زما د خولې لفظونو ته ډېر ښه نه ویل ما به له دغه مجبورۍ د لاسه څه نه ویل. ساده سړی وم اشارو باندې ونه رسېدم د خلکو منځ کې هغې ښه هم راته په خوله نه ویل. ډېره مننه. ساده سړی وم اشارو باندې ونه رسېدم د خلکو منځ کې هغې ښه هم راته په خوله نه ویل. په دې دنیا کې به د مرګ انتظام څنګه کېدو وړو لا خوب لیدو زړو ځان ته زاړه نه ویل. مننه. ډېره مننه. په دې دنیا کې به د مرګ انتظام څنګه کېدو وړو لا خوب لیدو زړو ځان ته زاړه نه ویل. او د زندګۍ د تېرېدو اسباب مې ښه زده وو ساس ته مې ساز نه وي غلو ته به مې غله نه ویل. د زندګۍ د تېرېدو اسباب مې ښه زده وو ساس ته مې ساز نه وي غلو ته به مې غله نه ویل. ستا د بدن خوشبو هوا راوړه زه پویه شوم قسم دی یاره په بلې باندې کارغه نه ویل. او شوی اظهارو خو په یو او دوه کې بیا پاتې شو طاهر چې څه غوښتل هغه یې ورته ونه ویل. ډېره مننه.